أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم دیروان دی آیت مبارک کی اللہ تعالی جل شانہ عم نوالہ د منافقانو د دغلا پالسے ذکر اکو چدا منافقان چدا دی پلک مرض د نفاق دے نو دوی دی یہودو دی نسواراتا طرف تا زیاد راغب دا دی وجہ ندی چی کفرگا دی مسلمانانو تا سشی کس راشی او سو نقصان و تا ملوشی نو دغا دے کی دوی وی چیرا کمونگ دا یہودو ملگرتیا اونکلا او دا آغی سرم دوستانا اونکلا نو دی با پا مونگ باندی خپل امداد بن کی یعنی گویا دوی د زمانه د گردش د حالات ان یریږي چې په موږ باندې بیا قحصالی راشي یا به موږ ته د پیسو ضرورت راشي نو دا یهودیان دا منافقان د یهودو نسوارا سره په دې وجه باندې دوستانه کوي چې ردیث دی به موږ سره امداد کوي الله ان قریب دا چې الله به دې مؤمنانو ته فتح ورکي چې کله مؤمنان فاتح شي او فتح ورته ملو شي نو دغه دی کې به بیا دا منافقان چې کوم دي په خپل زړه کې بیا پیمانه وګرځي په دې خپل کرتوتو باندې خو بیا خو به وقت تیر شي وي اوس د دې منافقانو به بل خصلت لاو چې دی به مؤمنانو ته راتل قسمونه به خوړل چې را مونږ تاسو سره یو مونځونه کې به شاملېدل دغه شان قسمه قسم مجلسونه کې به سره شاملېدل او پاخه پاخه قسمونه به د خپل ایمان خوړل اس ہر کلا دا اللہ دا پیغمبر بچی کلا دا دا یہود سرا مقابلہ رالا دا دا قبیلو سرا ندیب بیا رستو شو او چی کلا بیا اللہ تعالی مؤمنانو تا پا یہودو بانی غلبہ ورکلا نو دا غا دے کہ اس دا مؤمنان پا خپلا چی سخبر کئی دا غی ذکر اللہ اس پا دی آیت عمری کئی چی ویقول اللذین آمنو وی با آغا کسان چی دا ایمان خواندان دی قولو کی بدا یو بلتویا چی اہا اولائی اللذین اے دا منافقان اگا خلق دی اقسمو باللہ جہد ایمانہم چی دی با قسمونا خلل دا اللہ سخ نسخ قسمونا پاخب پاخب قسمونا بے خلل چی منگا مؤمنان یو استاس و ملگری یو او مسلمانان یو حالانکہ دی انہم لمعکوم بشک دا منافقان چی کمی دی با دا قسمونا خلل چی را منگ استاس و ملگری یو وچی کلا با خبر دا جہاد رالا دا غزوی رالا بیا با رستو پاتی شو نو اللہ عبتت اعمالهم اللہ دا دی منافقانو دا دی منافقت پا وجہ باندی دا دی چکم اغا ظاہری اعمالو گویا ظاہری منزون ہوا ظاہری ذکر و اسکارو نو اللہ عبتت اعمالهم اللہ دا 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 دی دا ظاہری نیکے چکم دی اعمال ضائع و تباہ و برباد کن دا خو پا دنیا کی بدبی دا دوی اغا اللہ تعالی اغا نفاق اغا پردم خارک لا چی دا غور منافقان دی او فاسبہو خاسرین او پرد دا قیامت باندی بدا خلق اگر دی دا دیر نقصان مالکان چاگر بیا جہنم او دا جہنم اور دی دا پار دی اس پر پسی اللہ تعالی مؤمنانو تتسلی ورکی چی اے مؤمنانو پدی خفکی گے ما چی دا منافقان دا
مسلمانے پجامہ کی پٹ پٹتا سرا مسلمانے پجامہ کی جان ظاہر ائی او پٹ پٹ چھ کم دی تا سرا دشمنی کیا او عینات کئی او د اسلام دشمنان او د یہود او نسوارا سرا ملگرتیا کیا نو پدی خفقی کے ما دا ددیدا منافقت چھ کم دی دا دین اسلام تا نقصان نش رسولی کدی ہر سمرا منافقت کئی اللہ چھ کم دی ددی منافقان او د منافق پوجوانی دین اسلام بچی کم دی اللہ ددید پر اللہ نور دا سے قومون پیدا کی اللہ بدا سے خلق راولی چاگی بدا دی دین اسلام حفاظت کیا ددید عظمت پر نورم سیوا کی او دل بترقے ور کی متاسو پدی خفقی گئے ماں کدوی پٹ پٹ منافقت کئی نو دی غور اللہ تو اللہ دین تا نقصان نش رسولی زان تا نقصان رسی او بیا پس فرمائی من یرتد منکم عن دینہی علماء فرمائے پدی کی یو خبر تا اشارہ دا یو خاص بے واقعی تا اشارہ دا چرا انقریب دا چل دیر خلق چکم دی اغید دی دین اسلام نا مرتد شی او دین اسلام پری دی او بازی پک دمرلوی ارتداد تا ارسی چی دا نبوت اعلان بم کئی دا پیغمبر اعلان بم کئی چی دا پیغمبر امزانتا پیغمبرانم بی نو کما پیشنگوی چی دی آیت مبارک کشوی دا اگر بیارستو رونمام شولا دا اللہ دا پیغمبر پاخری زمانہ کے دا یمن یو کاہن دے اسود عنسی دا غنم دے اگر دا نبوت اعلانو کو چیزا دا اللہ پیغمبر امو مسلمانان ازان تا راغون ڈول چاچی تا انکار کو دا یمن نے بعضی خلق امویستل پا دا زمانہ کے دا یمن گورنر معاذ بن جبل تلعنو دا اللہ پیغمبر اگر تا خط علی گوچرا تو دا مسلمانان تو ترغیب دا اسلام ورکوا او دا دی اسود عنسی خلاف چی کم دی جنگ اوکے روایت کرا دی چی بیا فیروز دلمی جو مسلمان دے صحابی دے اگر چی کم دی دا اسود عنسی کور تا پٹ پٹ ورغی او دشپی پکٹ کی چی کم دی مردار کو حلاک کو چی کل دی مردار قتل کریشو پا دا غشپا چی کم دا اللہ پیغمبر تا دا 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 قتل اطلاع بزوری وحی ملو شولا دا اللہ پیغمبر سبا صحابی کرام ہوتا ہم دا دا قتل اگا خبر بیان کا صحابی کرام دیر خوشا لشو او بیا پا دا غرد بان دا اللہ پیغمبر دنیا نفنا مکرا بل بیا دا اللہ دا پیغمبر اخری لسما ہجرے کی بل یو دا بنو حنیفی قبلی یو کست مسلمہ کذاب اغم زانتا نبیوی یو چرا ماتم پیغمبری میں لو دا او یو خط مولی گو دا خپل طرف نا دا اللہ پیغمبر تا چی دا خط چکم دے از مسلمہ رسول اللہ ذاتی مسلمہ رسول اللہ بنام محمد رسول اللہ اب یا بعد ازی دا خبرا چی اے دا نیم دنیا نیم زمک دا دنیا استا شولا او نیم زما شولا وی ازم پیغمبر موتم پیغمبر شولی دا اللہ پیغمبر والا جواب کی خط کم قاسدانو چی کم خطرہ اوڑو دا اللہ پیغمبر اغیتا او فرمال کہ دا قاسد قتل چی کم دی دا مناسب نوی ما بتاسو قتل کرے وی دا اللہ پیغمبر والا خط ورک او تولی کل چی دا خط از محمد رسول اللہ بنام مسلمہ کذاب بعد ازی دا خبر دا چی دا از مک دا اللہ ملکیت تی اللہ چی چال اغواری دا دی وارثان گردائی خو انجام دا متقیانو بخیستو خکولی وی دا اللہ پیغمبر چی دنیا نفنا اکلا صدیق اکبر تلان ہو چی کم دی خلافت راغے اگر بیا خالد بن ولید تا چی کم دی لخکر ورک او دا دیغا مسلمہ کے قذاب خلاف چی کم دی جنگ اوشو او پا دیغا جنگ کی بیا دا اللہ دا پیغمبر دتر قاتل وحشی اغم پا کی اغم مسلمان شو اغم پا دیغا لخکر کے شامل ہو اگر دا اللہ تا چی کم دی دا مسلمہ قذاب پا دیغا غزوہ کی چی کم دی جنگ کی مردار او قتل شو بیا با وحشی دام ویل چی ما پا جہالت پا زمانہ کی دا اسلام یولوی بہادر نیکترین انسان چی کمی زمان دا لاسنا قتل شوی دی خو بیا دا اسلام پا زمانہ کی زمان دا لاسنا دا اسلام یو بدترین دشمن ما قتل کا چاگا مسلمہ کذاب دی دا غشان یو بل پا کی ام یادی گی دا غلوم تلیحہ بن خویل یادی گی اغم دا نبوت اعلان کلو اگر پس ان بیا چی کم دی صدیق اکبر چی کم دی دا خالد من سر براہرے کے لخکر اولی گو اگر چی کم دی مقابلہ اوشولا اگر شکست خوردہ شو او شام تا
یا روم تو تختی دو خو ال تنپست کندی اگر بیا دوبارہ مسلمان شو او بیا اسلام کے مخلص ہومو بیا صدیق دا اللہ پیغمبر چکلا دنیا نہ فنا اکڑا نو پتہ وقت کی ڈیری قبائل چکندی اغیم ارتداد اختیار کا صدیق بعض خلق دا زکات نہ انکارو کو او دا عربو چکم قبیلی وی بانڈشانو دغا خلق چکم دی اسلام ترور رستو کی دل شروع شو او دا اسلام دا حکاماتو نا چکم دی انکار شروع کو نو صدیق اکبر چکم دی دغا دے کی دا دی خلاف دا جنگ اعلانو کو اگرچہ ملگرو و تویچ دا وقت دا جہاد ندی ہو لیکن اغویچ نا دا اللہ دا پیغمبر زمانہ کی چکم خبر کم حکم بخلق منو او دا غین اسوک انکار کی زبا غصر جنگ کو تردی کی چاب با دا اللہ دا پیغمبر زمانہ کی یورا سے ورکولا او اس دا غین اسوک انکار کی ام بیز خلاف جنگ کو مجھے صدیق اکبر چکا ایمانی جذبہ وا او عظم و استقلال پکی او بیا اسد مومنانو چی کم ملگری او دیشو دا غی خلافی چی کم دی جہادو کو اگا خلق دوبارہ بیا دا خپل ارتدان غوری دل او زکاة ادا کولو بیا اقرارو کو او پر بیا چی کنی پا عربو کی دا توحید اگا پیغام او اجنڈا بیا اوچے تشولا نوس اللہ تعالیٰ پا دی کی ذکر کئی چی من یرتد منکم عن دینہی اگا سوک چی اگا بیا واپس اگر دیتا سنا دا خپل دین نا یعنی مرتد شو نو اللہ اس پا دی کی پیشنگوی کی چی فسوف یعت اللہ بی قوم پزرد چی اللہ براولی یو قوم اس اگا قوم بارکی مختلف اقوال لی زیادر اقوال کی دادش دینا مراد دی آیت مصداق صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دی او دا آغا غمل گری دی او بعد قول کی دادش ابو موسیٰ عشاری چاہی کی دا یمن خلق یادی گی اغم پک یادی گی خو برحال صدیق اکبر سردخ پل ملگرو او دا یمن چکم مسلمانانو دا آغی پا ملگرتیا سرا دا دا مرتدیدین و خلاف چکم دی جہادو کو او دا آغی آغا منصوبی ٹول ناکام و نامراد کری او بیا دا توحید اگا جنڈا اوچے تشولا نو اللہ فرمائی چی زبدا سی قوم راولم اس دا اگا قوم اللہ صفات بیانی رومانی صفت دا دی چی یحبوهم و یحبونہم اللہ بچے کم اللہ با دوی سر محبت کی گویا اللہ تا بدا خلق دل زیاد گرانوی خواگوی او دوی بدا اللہ سر محبت کون کیوی گوجہ ددوی چی کم دی پا دین اسلام کی دخول اگر بدا اللہ دا محبت پا بنا باندی وی سو دنیاوی غرض او لالچ پینی وی نو اللہ دی سر محبت کی او دی بدا اللہ سر محبت کی دویم اذلتن علی المؤمنین دا قوم چی کم دی دی بدا دا مؤمنان سر نرمی کا ان کی وی شفقت کا ان کی بوی عنایت او لطف او مہربانی کا ان کی بوی وہ یخپلو کی با مؤمنان سر دی زیاد نرم دل وی او دا غید پر پڑکی بیٹیر در رحم مادہ موجود بھی اعزتن علی الکافرین او سخ بوی پا کافرانو باندی گوئے چی کلا دا کافر سر مقابل رالا نو بیا بچی کم دی پا جہاد کی شاکینا او خپا دلیرانا و بہادر جنگ بکی او بزدلی بنی اختیار ہے او دریم لمبر چی کم سلورم لمبر چی کم دی دا دریم لمبر دا قداشو چی پلو کی با نرم دلوی او دا کافر مقابلہ کی بسخوی او درہم لمبر یجاہدون فی سبیل اللہ دا قوم بس دا دنیا مادی منفعت او فیدی دا پارا دین اسلام تا نرازی بلکہ دی با دا اللہ پلار کی جکم دی جہاد کی گویا دی با جکم دی دا اللہ دا رضا دا پارا دا اللہ دا خوشنودے دا پارا با پل مال او جان قربانی او دا دین اسلام نم بوچتی بالخصوص پیداوی اور پسی بالخصوص بسوی وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمْ وی با یریگی نا دا ملامتگری دا ملامتیانا چی دا منافقان پا دی یری دل کفرک منگ اخکارا دا مؤمنان سر ملگرتیاو کو نو کسبا دا مؤمنان کمزوری شی نو دا یہودیان پا بیا منگ تا ملامتیا را کئی چی را زید اخپل کسان سر گردے را گردے علم لخوال رازے دا مجاہدین چی کم دی دا قوم چی کم اللہ را ولی چاگر صدیق اکبر دا ملگری دا صحابہ کرام دا عربو دا قبائل دا چی کم دی دی با دا
تدی خبری بہت ایرا نوی سبا ما تسوک ملامت یارا کی چی تولی پا دین اسلام کی داخل شولی تاولی چی کم دی اسلام قبول کو تولی خپل مال و جان دے اسلام دا پارا قربانے کو سختی پیراشی تکلیفون پیراشی نو کسو کو لطانی ورکی ہم بداغی دا غطانونا اغوی یری گینا او بیا دا خصوصیات چی چاہتا ملاوی گی دا دا انسان پا خپل کمال نمیلاوی گی چرا انسان وی چرا ما کی دا کمال دے او زد دا دا قدرت طاقت خواهن انا اللہ وی ذالک فضل اللہ دا کم چی دا اللہ سر محبت تے دا مؤمنان سر چی کم دے نرمی دا کافران و خلاف چی کم دے سختوالی دے دا اللہ پلار کی خپل مال جان قربان ول دے دا ملامتگر دا ملامتیانا یری دون کی نوی دا خصوصیات او دا خوبے دا انسان تا پخپل کمال نمیلاوی گی بلکہ ذالک فضل اللہ دا فضل دا اللہ دے چی صدیق اکبر اللہ دا غمل گرولا او دا غاق جانسار اللہ دا اللہ یو خصوصیت ورکلو چی پا دا غلق زمانہ کی اغوی دا دمر سختو چی کمی توفانون دا ارتداد مقابلی اکرے او اگر طول توفانون دا ارتداد چی کمی ختم کرل او خلق بیا دا توحید دا جنڈی لاندی راغون کرل او اللہ یعطیه من یشاو بد دا اللہ خو خدا چی چال اللہ دا فضل ورکی واللہ واسع دا اللہ رحمت دیر وسیع دے دیر فراح دے علیم دے خب پی جنی خلقم خب پی چرا دا سرکی دا اہلیت او صلاحیت شتا و اللہ اغلا اغا شان چی کندی پا اغا کی اغا صلاحیت اللہ تعالیٰ پیدا کی ویقول اللذین ویبا اغا کسان آمنو چی دا ویبا اغا کسانو دا ایمان خواوندان دی احا اولائی اللذین ایدا اغا کسان دی دا منافقان اقسمو باللہ جہد ایمانہم چی قسمونا اچتی او خورید دا اللہ سخ نسخ قسمونا انہم لمعاکم چی بشک دوی چی کم دی خام خد تاثر دی لحبیتت آمالهم دا دی دا منافقت و جبانی دا دوی اگا ظاہری چی کم نیکے وی اگا تباو برباد شی فاسبحو خاسرین او دی با پرد دا قیامت دا نقصان خاوندان گرتی یا ایوہ اللذین آمنو اے اغا کسانو چی دا ایمان خاوندانی من یرتد دا منکم اغا سوک چی پتاسو کی واپس اگر دے دو یعنی مرتد شو عن دینی ہی دا قبل دیننا او بی کفر اختیار کو نفسو فیعت اللہ نو پدی خفکی گئے ما پس زرد چی اللہ براولی بی قوم انداس یا قوم یحبوهم چی اغیبا اللہ سر محبت کی اللہ با اغیب سر محبت کی ویحبونہ او دی با دا قوم با دا اللہ سر محبت کی عزلتن علی المؤمنین او دا قوم با دا مؤمنان سرا نرمی کا ان کی بھی شفقت کا ان کی بھی اعزتن علی الكافرین او دا کافران باندے با دیر سخت بھی یجاہدون فی سبیل اللہ او خپل مال او جان با خاد دا اللہ رضا دا پارا با قربانی ولا یخافون لومت لائم او نبا یریگی دا ملامت گرو دا ملامتیانا ذالک فضل اللہ او دا فضل دا اللہ دے یعطیہ چی ورکی من اغا چاہتا یشاو چی خوخشی واللہ واسع علیم او دا اللہ رحمت وسیع دے او اللہ خو پوہ ذات دے پہر سبان دے عالم دے ویقول اللذین آمنوا ویلبا اغا کسانو چی دا ایمان خواوندان دی اہا اولائی دا اغا کسان دی اقسمو باللہ جہد ایمانہم چی قسمو نخوی دا اللہ پنمبان دے سخ نسخ قسمو نا انہم لمعاکم چی بشک دوی خامخا دا تاسو سر ملگری دی نحبیتت آمالهم دا دی دا منافقت پو جبان دی دا دوی اغا ظاہری نیکے او آمال چی کم دی برباد او تباہ دی فاسبہو خاسرین او پس دوی با اگر دی برود دا قیامت دا نقصانیانونا یا ایوہ اللذین آمنو اغا کسانو چی دا ایمان خواوندانی من اغا سوک یرتد دا منکم چی واپس اگر دی پتاسو کے عن دینی دا خپل دیننا او واپس کفر تلار نفسوفا پس زردے یعت اللہ چی رابولی اللہ تعالی بی قوم یو قوم یحبوهم چی اللہ باغوی سر محبت کئی ویحبونہو او بی بدا اللہ سر محبت کئی ازلتن علی المؤمنین او پا مؤمنانو باندی بنرمی او شفقت قون کیوی اعزتن علی الكافرین او کافرانو باندی بسخت وی یجاہدون فی سبیل اللہ او جہاد بکی اخبال مال او جان با دا اللہ پا رضا دا پارا قربانی ولا یخافون لومت لائم او نبا یریگی دا ملامتگر دا ملامتیانا ذالک فضل اللہ دا فضل دا اللہ دی یعطیہ چی ورکی من اغچاتا
یشاو چی خوخیشی واللہ واسعن او اللہ رحمت دیر واسع دے علیم او اللہ چی کم دی خپو حضات تے Thank you.